बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 9th क्लास में चैप्टर नंबर फर्स्ट नन्हे چې کوم زنګ سره ټاپک ته پاغي کې بنګ ایکسرسایز 1.6 سره ریلیټډ کوېشن کو پاغي کې رومنی کوېشن چې هغه زموږ سره په سیملټینیس لینیر ایکویشن دی هغه لینیر ایکویشن بنګ په انورژن میتھډ باندې سال کو انورژن میتھډ په دې کې باندې نن زده کو اوس سیملټینیس ایکویشن څه ته وایي سیملټینیس ایکویشن دې ته وایي چې دواړه زموږ سره یو شان ایکویشن دي دا زموږ سره لینیر ایکویشن دی دا زموږ سره لینیر ایکویشن دی سیملټینیس مطلب دا دی چې دا زموږ سره په دې کې چې کوم ایکویشن دي هغه دواړه یو شان دي سیملټینیس لینیر دواړه به لینیر دي هغه ایکویشن موږ په دې کې سال کو سیملټینیس لینیر ایکویشن په دې کې سال کو نو په دې باندې زموږ سره په سیملټینیس ایکویشن چې سال کو دا بنګه په دې एग्जांपल کې په انورژن میتھډ باندې سال کو انورژن میتھډ انورژن میتھډ باندې سال کو اوس دغه دا ویل چې سال د فالوینګ سیستم اف ایکویشن وذ د هیلپ اف میټریکس په دې کې دا ویل چې تاسو د لاندې د سیستم اف ایکویشن سال کې هو وذ د هیلپ اف میټریکس د میټریکس په مدد سره میټریکس په مدد سره دا چې تاسو په انورژن میتھډ باندې سال کې نو دا زموږ سره چې کوم لینیر ایکویشن راکړي دا غما ولیکره اوس رومبي کار زموږ دا چې دا به ریټ ان د فارم اف میټریکس دا به د میټریکس په فارم کې ولیکو دا د میټریکس په فارم کې موږ څنګه ولیکو رومبي زموږ سره په دې کې زموږ سره چې کوم ریابل استعمال شوی دی هغه موږ پیژنې چې دا ویډیوګان د څنګه راغلي دي د ویریبل مخ ته چې کوم نمبر یې هغه ته کوپیشنټ وایي شي د دې مخ ته زموږ سره سنشتن د دې کوپیشنټ 1 دی د دې کوپیشنټ -3 دی دا شان د دې ویریبل کوپیشنټ 2 دی او د دې ویریبل کوپیشنټ 1 دی دا موږ د میټریکس په پام کې ولیکو نو رومبي به x واره ولیکو دا زموږ سره x کوپیشنټ 1 دی 1 ولیکو د y کوپیشنټ -3 د y کوپیشنټ ولیکو بیا زموږ سره د x کوپیشنټ 2 دی د x کوپیشنټ می 2 لیکو د y کوپیشنټ 1 دی او بیا چې کوم ویریبل په استعمال شوی دی x او y ناغه مې ولیکره او از ایکوال ټو رومبي زموږ سره 0 دی نو 0 شوی بیا 7 دی نو 7 مې ولیکو دینه بعد بدیل تاسو نمونه ورکړئ دا زموږ سره a شو دا زموږ سره x شو او از ایکوال ټو دیتا مونږه b وې اوس په دا مونږه سال کو دا مونږه څنګه سال کو دا مونږه اوس په انورژن میتھډ باندې سال کو دا a into x is equal to b د x د ویډیوګانې به معلومو د x ویډیوګانې څه شي x y دا به معلومو دا x په یوازې پاتې شي دا a به په لار شي دا موږ سره a انورس او b شي اوس د x ویډیوګانې مونږ دینه په اسانه باندې معلومو شو رومبه به a انورس فایند کو چې کله هغه فایند کو دا غي سره به b ملټیپلایډ کو x is equal to a انورس ملټیپلایډ by b نو د a انورس د فازون سره فارموله د رومبه به a انورس معلوم کو a انورس is equal to 1 over a determinant adjoint of a د انورس د فار به رومبه مونږه د a determinant معلومو a میټریکس موږ صدا دی د دې به determinant معلوم کو نو determinant څنګه معلوم کراس ملټیپلیکیشن وکړو a determinant is equal to 1 1  za دا به سره 1 شي مینس د فارمولې د ډیټرمنټ دی 3 2  za دا به سره مینس 6 1 په خپل ځای شو مینس پلس شو دا زموږ سره 6 شو نو 1 + 6 دا زموږ سره دینه 7 راغی دا زموږ سره د a ډیټرمنټ ویلیو شو اوس په اډجین معلومه دی a اډجین اف a چې اډجین معلومه نه پلیسز بدیل چینج کوم دی به سین چینج کوم 1 1 لا و پلیسز چینج کوم نو په دې باندې خاصه نه پرې باسي دا 1 1 دی دا زموږ سره -3 دا به +3 شي دا زموږ سره 2 دی دا به -2 شي دا زموږ سره د a اډجین شو اوس زموږ سره چې کوم فارموله دا کوم ایکویشن راښوي دی په دې کې به تاسو دا ویډیوګان پوټ کې x is equal to a inverse نو a inverse فارموله کولی کې یا کو ډایرکټ ویډیوګان پوټ کې x is equal to a inverse زموږ سره دی ایکوال دی دا ولی کوي 1 over a determinant او adjoint of a multiplied by څه دی b نو b ولی کو x is equal to 1 over د a determinant زموږ سره ویلیو 7 راغلی 7 بشي او adjoint of a دا غي ویلیو چې زموږ سره دا غدا ده 1
3 minus 2 1 او multiplied by B matrix زموږ سره څه دی هغه به ولیکو B matrix زموږ سره دا 0 7 دا 1 over 7 به په خپل ځای باندې شي دا دواړه میټرکس به یو بل سره ملټیپلای کوم دا رو به د دې کالم سره ملټیپلای کوم بیا به د دې کالم سره ملټیپلای کوم بیا به دا رو د دې کالم سره ملټیپلای کوم بیا به دا رو د دې کالم سره ملټیپلای کوم x is equal to 1 divided by 7 دا رو به دې کالم سره ملټیپلای کوم نو 1 0 زا دا زموږ سره 0 شي پلس 1 0 زا 0 شو 3 7 زا دا به 21 شي دغه شان اوس په دې ورو د دې کالم سره ملټیپلای کوم -2 multiplied by 0 دا به زموږ سره 0 شي پلس 7 1 زا دا به 7 شي نو x is equal to 1 divided by 7 دا چې 8 کما 0 plus 21 د دینه 21 راځي او 0 plus 7 دا به 7 شي اوس دا 1 over 7 با د دې دواړو الیمنټ سره ملټیپلای کوم نو دا چې زه 1 over 7 د دې سره ملټیپلای کوم د دې نوم سره راشي 1 divided by 7 multiplied by 21 7 1 जा 7 7 3 जा 21 دا به زموږ سره د پاسه به زموږ سره راشي 3 دغه شان دا 1 over 7 چې زه ملټیپلای کوم د 7 سره نو 7 over 7 سره کینسل شي د دې نه به 1 راشي دا زموږ سره x is equal to دا خپل ځای روان دی د x میټرک زموږ سره سی ایکوال دی x میټرک زموږ سره د دې ایکوال دی په ځای به x y ولیکم x y او is equal to 3 1 دا زموږ سره د x او y ویډیوګان شو دا رومنه ویډیو د x شو دا د y ویډیو شو نو موږ به سیستم سیملټینیس لینیر ایکویشن په دې طریقه باندې سال کو دا انورژن میتھډ دی دا زموږ سره د x او y ویډیو فایند شو example number 25 کې دا چې as the following system of equation soluble د لاندې چې کوم ایکویشن راکړو دا زموږ سره سال کېدی شي دا سالبل دی نو دا به موږ د میټرکس په پام کې ولیکو رومبه د x کوفیشنت زموږ سره 3 دی 3 بشي د y کوفیشنت -6 دی -6 او دغه شان د x کوفیشنت 2 دی نو 2 ولیکو د y کوفیشنت -4 دی نو -4 ویریبل پکې کوم دی هغه زموږ سره x y دی نه x او y او د کانستنت پکې کوم دی هغه ولیکو is equal to 6 - 3 6 - 3 دله اوس نمونه ورکو دا زموږ سره a شو دا x شو او is equal to b اوس x معلومه نه x په یوازې شي او is equal to دا a چې افل لاړ شي دا زموږ سره a انورس او څه بشي b نو رومبه به د a میټرکس انورس پاینټ کو نو د انورس لپاره به رومبه زموږ سره کنډیشن داري چې رومبه به موږ د a میټرکس چې کوم دی د دې به ډیټرمن معلوم کړو رومبه زه د a میټرکس ډیټرمن معلومونه a ډیټرمنټ خو چېرې د ډیټرمنټ نه زیرو انسر راغی دا بیا نه سال کېږي انورس به ناټ ایگزیسټ کېږي نو 3 4 زیاده به زموږ سره -12 شي مینس د فارمولې شو 2 6 دا به -12 شي ډبل اپریټر له بریکټ کې ون کې نو -12 مینس به پلس شي دا به یو به سره کینسل شي دین سره راځي دا 0 نو اوس د a ډیټرمنټ نه زیرو انسر راغی نه د دې انورس نه ایگزیسټ کېږي a انورس از ناټ ایگزیسټ Exercise 1.6 question number 1 کې دا وی چې solve the following linear equation د لاندې چې د system of linear equation د linear equation درکړي دی دا inversion method نه دینه مخکې موږ example پای باندې واصل دي چې inversion method باندې موږ دا څنګه سال کو په solution کې مال دواړه equation ولیکل دا دیو شو اوس په دا روم باندې کار زموږ صداري چې دا به موږ د میټرکس په پام کې لیکو نو میټرکس په پام کې چې لیکو رومبه به د x کوفیشنت ولیکو د x کوفیشنت 2 دی دلته x کوفیشنت 1 دی چې کله سنی هغه ونی دلته د y کوفیشنت څه شي 3 دا زموږ سره 3 شي د y کوفیشنت زموږ سره -1 دی دا زموږ سره میټرکس شو اوس ویریبل به کوم استعمال شي د x y نه هغه ولیکو x y او is equal to constant کوم دی -1 او 2 -1 او 2 دینه بعد نمونه ورکو دا x شو دا b شو
A x is equal to B. اوس په د x ویلیو معلومون ده x په یوازې پاتې شي او د a به اپل لاړ شي نو x is equal to a inverse b. اوس په رومبي a inverse فایند کو هغه د b سره ملټیپلیټ کو دا غیر موږ د x ویلیو معلومه کو نو د انورس لپاره به رومبي انګ a ډیټرمنټ معلومو رومبي به a inverse ولیکو چې a inverse موږ څنګه معلومو a inverse او adjoint of a دا د a inverse د لپاره فارموله ده په انورس کې به رومبي شي موږ ډیټرمنټ معلومو نو a چې ډیټرمنټ معلومو 2 ones دا به minus 2 شي minus د فارمولې دی 3 ones 3 نو minus 2 او minus 3 چې 8 ناغینا minus 5 راځي دا زموږ سره a ډیټرمنټ شو اوس په انورس کې دیم ټرم زموږ سره دی adjoint د a به adjoint معلوم کما adjoint of a adjoint چې معلومه ما د دوه لبرې وسر پلیس چینج کما دا -1 به بروخیږي او 2 به د -1 زیات راشي دا به د دوه به سین چینج شي -3 -1 دا زموږ سره د a adjoint شو اوس په دې فارموله کې به ویډیوګان پټ کو x is equal to a inverse دا دی a inverse دی کولی x is equal to a inverse په ځای به دا ولیکم 1 ورو a determinant او adjoint of a multiplied by سره b ورسره لیکو x is equal to 1 over a determinant نظم سره ویلیو -5 راغلی نه -5 او adjoint of a دا غي ویلیو دی ودا -1 -3 -1 او 2 multiplied by کوم میټرکس وسره دی b نه b میټرکس زموږ سره دی -1 او 2 نو سو دا زموږ سره x په خپل ځای باندې شي is equal to دا پلس دی او دا زموږ سره ماینس دی پلس ډیوایډ بای ماینس دا غي نه ماینس راځي یا دا 1 ځل لیکل شمه چې ماینس ملټیپلایډ بای ماینس واپس نه پلس راځي کنه دا پلس دی دا زموږ سره دا ماینس پر یو ماینس سره کینسل شي یو به کینسل شي نو پاس زموږ سره ماینس پاتې شي دې نه زموږ سره -1 over 5 راشي او دا به یو به سره ملټیپلایډ کوم دا رو با د دې کالم سره ملټیپلای کوم دا دوه میټرکس په ملټیپلیکیشن کې نو ملټیپلایډ وکم رو د کالم سره ملټیپلایډ کوم بیا به د دې کالم سره ملټیپلایډ کوم نو دا رو بار د کالم سره ملټیپلایډ کوم نو 1 بر 1 سره او 3 بر 2 سره 1 1 ځان دا به سره 1 شي پلس بشي دا شان پلس په لګوما 2 3 ځا دا به زمون سره -6 شي ډبل اپریټر له بریکټ کې ورکو د دې رو د دې کالم سره ملټیپلیکیشن شو اوس په دا رو د دې کالم سره ملټیپلایډ کو 1 دا به 1 شي plus 2 دا به 4 x is equal to -1 divided by 5 and 2 1 plus -6 دا 1 سره چې 8 کم -6 شپږ روپۍ راوالي قرض دی یو را سره دا یو چې په کور کې مسو پاتې کې -5 دا شان 1 plus 4 دی نه 5 راځي دا زموږ سره دا وو سمپلیفای کو دا -1 over 5 بر دې دوه سره ملټیپلای کو -1 over 5 multiplied by -5 نو دا به دې سره کینسل شي 5 بر 5 سره ماینس او ماینس به پلس شي 1 بدل شي نو x is equal to د دې نه به زموږ سره ویل سره شي 1 دغه شان دا -1 over 5 با د دې لاندې 5 سره ملټیپلای کما نو 5 بر 5 سره کینسل شي څه بدل شي -1 دا زموږ سره د x ویډیوز دي x زموږ سره څه ایکوال دی دای x په ځای لیکم چې x y او is equal to 1 -1 دا زموږ سره د x ویډیو شو دا د y ویډیو شو کوېسچن نمبر 1 کې پارت نمبر 2 با وسال کو دا به رومبه د میټرکس په پام کې لیکو دا مې میټرکس په پام کې لیکو د x کوفیشنټ 1 دی 1 شو د y کوفیشنټ 2 دی نو 2 مې لیکو دا شان د x کوفیشنټ 3 دی 3 مې لیکو د y کوفیشنټ 6 دی 6 شو ویریبل په x او y مې لیکو از ایکوال ټو دا -13 شو او دا زموږ سره دا 11 مې لیکو او نمونه مرګ دا a شو دا x شو دا زموږ سره شو b شو نو x معلومونه x is equal to a inverse او b په x is equal to a inverse د پازم صدا فارموله ده چې 1 ورو a determinant او adjoint of a او multiplied by سره b
لومبي به زه د x فایند کول لپاره لومبي a ډیټرمنټ معلومومه د a ډیټرمنټ چې معلومومه a میټرکس نو څه دی د دې به ډیټرمنټ معلوم کوم نه a ډیټرمنټ 6 1 ځه دا به سره 6 شي مینس د فارمولې شو 2 3 ځه 6 is equal to څه شي د دې 0 راغی نو د دې a ډیټرمنټ نه 0 ویلیو رااله دا زموږ سره د انورس نه ایگزیست کیږي دا په نه سوال کیږي دا به تاسو په دې ځای باندې پرې دی a inverse is not exist question number 1 کې part number 3 دی نو دا به به first we write in the matrix form د matrix په پام کې ولیکو دا مې د matrix په پام کې ولیکو د x coefficient 1 نو 1 د y coefficient 2 نو 2 شو د x coefficient 2 دی دا ما 2 لیکو د y coefficient 3 3 x او y په کې ویریبل دی او کانستنټ به څه شي 1 او 5 ډیوایډ بای 3 نو 1 او 5 ډیوایډ بای 3 دا زموږ سره a شو دا x شو او دا زموږ سره b شو نو x معلومه نو x is equal to دا a به اپل راشي دا به a انورس شي او b x is equal to a inverse زموږ سره سی کولی 1 over a determinant او adjoint of a multiplied by b دا زموږ سره په دې فارموله کې ویډیوګان پټ کو نو بیا به د a determinant معلوم کو a determinant a determinant 3 1 3 minus the formula دی 2 2 4 now minus 3 plus minus 4 plus 3 دا چې 8 کما minus 4 plus 3 د دینه minus 1 راځي دا زموږ سره د a determinant ویلیو شو اوس په adjoint معلوم کو adjoint چې معلومه د دوه لفظونه چینج کوم دا دا 3 به برخه ځون وخت را کوشي 3 1 دا 2 او 2 له بسین چینج کوم دا مینس 2 شي او دا به مینس 2 شي دا زموږ سره د b adjoint شو دا د b a adjoint شو اوس په فارموله کې به ویډیوګانې فوټ کو x is equal to 1 په خپل ځای باندې شو د a determinant ویلیو مینس 1 راغلی دا مینس 1 او adjoint زموږ سره څه ویلیو راغلی دا هغه زموږ سره دا ده چې 3 مینس 2 مینس 2 1 او بیا زموږ سره ملټیپلایډ بای څه دی b نو b میټرکس زموږ سره دی او دی 1 او 5 ډیوایډ بای 2 دا زموږ سره b میټرکس دی نو x is equal to دا پلس دی نو پلس ډیوایډ بای مینس دا زموږ سره مینس 1 بدلی نه راشي 1 چې 1 ډیوایډ کړم نه 1 راځي او n2 دا دواړه میټرکس باندې یو سره ملټیپلایډ کما دا رو به د دې کالم سره ملټیپلایډ کوم بیا دا رو د دې کالم سره ملټیپلایډ کوم نمبر دا به سره 3 1 3 بشي پلس 2 مینس 2 ملټیپلایډ بای 5 ډیوایډ بای 2 دا 2 به 2 سره کینسل شي دینه سره شي مینس 5 پلس مینس 5 او دغه شان دا رو به اوس د دې کالم سره ملټیپلایډ کما نو 2 1 مینس 2 پلس 1 چې زه د 5 ډیوایډ بای 2 سره ملټیپلایډ کوم دا یې سره شي 5 ډیوایډ بای 2 نو x is equal to minus 1 په خپل ځای باندې شو دا چې 8 کما minus 5 plus 3 دواړه چې 8 کما دې نه زموږ سره minus 2 راځي او دا چې 8 کوم نه دی به LCM والما دې د لاندې 1 دی د 1 او 2 LCM زموږ سره 2 راځي اوس په چې 2 LCM راغی دا 2 به زه دې سره ملټیپلای کوم minus 2 divided by 1 multiplied by 2 نو دا زموږ سره دې نه سره شي 2 2 ځا 4 یا په کراس ملټیپلیکیشن کې 2 2 ځا زموږ سره مینس 4 شي پلس شو او پای 1 ځا 5 دا اوس دو سمپلیفای کې x is equal to minus 1 په خپل ځای باندې شو دا minus 2 شو دا چې یو سره 8 کما minus 4 plus 5 د دې نه زموږ سره 1 راځي نو 1 divided by 2 نو اوس دا minus چې کوم دی دا به minus 1 باندې سره ملټیپلای کوم نو minus minus پلس شي 2 1 ځا 2 x is equal to دا 2 شو او دا به دې سره ملټیپلای کوم نو minus 1 چې دې سره ملټیپلای کوم نه پلس امز به minus شي 1 1 ځا 1 minus 1 divided by 2 شي دا زموږ سره د x ویلیو شو نو دا x ویلیو دا شو او y ویلیو دا شو